روزنه او پالنه یې د شاتو غوندې خواږه نه دي، ډېر زحمت غواړي. که پاملرنه ورته ونه شي، د میاشتو او کلونو خواري یې هېڅ کېږي. د شاتو مچیو ساتل خورا سخت کار دی او د بېلابېلو ویټامینونو او اوسپنې لرونکي دا خواړه عسل یا شات هم په خورا سختۍ ترلاسه کېږي. د وردګو په چک ولسوالۍ کې د شاتو مچیو د یو فارم څښتن رحیم الله دولتزی د شاتکشۍ یا شات ایستلو په شیبو کې د دې مچیو په اړه راته غږیږي. دا په یو صندوق کې یوه مالکه لري او دغه نورې چې دي دا یې دوی ته کارګرې وایي. دغه مچیو ته اوس مثلا دغه چې دي دا ټول کارګرې دي. دغه هم شات راوړي، هم د بچي دپاره ګرده راوړي او هم د ټول صندوق تقریبا نور هغه په دوی باندې ده. ملکه چې ده هغه فقط د نوی نسل پیدا کوي او نوی نسل زیږوي، هګۍ اچوي. نران یې په ضرورت په اساس په اوله وختو کې چې کله دوی ګروې ورکوي په سورلي په موسم کې دوی زیات کا د دوی د تکثیر مرحله وي، په هغه وخت کې دوی هغه کوي ګروې یو صندوق مثلا 2 کېږي 3 کېږي. په هغه وخت کې د نارینه او هغه زیات وي، خو هغه اوله وختو کې دوی زیات وي. بیا وروسته ورو ورو دوی د خپل صندوق په اندازه باندې هغه وژني. هغه وژني ځکه هغه داسې شی دی چې هغه هیڅ صندوق ته ګټه نه شي رسولی بغیر فقط مغه د القاء په هغه به دپاره دوی پیدا کوي او نور د دوی سره په کار کې په هغه کې مرسته نشي کولی. ښاغلی دولتزی په یو صندوق کې د مچیو شمېر تر 10,000 پورې اټکل کوي، خو وایي چې له یو صندوق څخه د شاتو د راټولولو اندازه بیا له موسم سره تړاو لري. په یو صندوق کې تقریبا د 10,000 نه نیولې تر 15,000 پورې مچۍ وي پکې. او ما خو لکه مخکې چې درته وویل چې دا د هغه پورې اړه لري، د موسمه پورې اړه لري. د عسلو په حساب باندې د دوی که موسم جوړ وي په یوه کیلو په یوه چوکټ کې تقریبا 3 کیلو 4 کیلو عسل هم موجود وي. نو 3 کیلو نه نیولې ته 4 کیلو یو صندوق تقریبا پیپ هم کا چې موسم برابر شي. او موسم چې نه وي برابر نو ځان په مصرف باندې کوي. بلخوا ځینې ناروغۍ او طبیعي آفتونه شته چې د شاتو مچیو مخه نیسي او حتی له منځه یې وړي. په چک ولسوالۍ کې د شاتو مچیو دا فارم لرونکی بیا وچکالي د مچیو لپاره ښه نه ګڼي، خو په وینا یې چې په ابسال او باراني کلونو کې بیا د شاتو ایستلو موده 15 ورځو ته هم راټیټېدای شي. د کاله پورې فرق کوي. دا مثلا که کال آباد وي، که کال جوړ وي، بارانونه او ډیر وي، نو دوی تقریبا په هر 15 ورځو کې حاصل کشي کېږي. رحیم الله دولتزی له حکومت څخه غواړي چې د مچیو کاروباریانو ته ځانګړې پاملرنه او په هره برخه کې د دوی لاسنیوی وکړي. دولت نه یوه غوښتنه لرو ترڅو په دغو کې د خلکو سره مرسته وکړو، همکاري ورسره وکړو ترڅو دغه کاروبار زیات شي او خلکو ته سهولتونه کې برابر شي. دولت د خوا نه داسې خاصه توجه نه ده ورته شوې د دوی روزنې ته، او هر سړی په خپل مصرف باندې بس استفاده اخلي او بیرته خرڅوي. د شاتو مچیو فارم لرونکی رحیم الله دولتزی د شاتکشۍ یا شات راټولولو طریقه هم راته ښیي او په پای کې د شاتو مچیو کاروبار ستړی کوونکی او تر ډیره سخت بولي. نو دا چې دی د شاتو ماشین دی د 4 چوکټو دپاره جوړ شوی دی، یعنې په یوه وخت کې 4 چوکټه پکې ایښودل کېږي. کله چې چوکټ پکې کېښودل شي اول د پای په هغه باندې ممتراش باندې عموم ته اخواته کېږي. بیا چوکټ چې کله مونږ ته اخواته کړ بیا په ماشین کې ایښودل کېږي. ماشین کې چې کله کېښودل یو دا 4 وره داسې تاویږي. په دې رقم ته تاویږي سي شات خپل هغه ته تیسي، هغه ته شات ته وځي. د شاتو کاروبار چې دی دا ډېر ستړي لري، ډېر سرګردانۍ لري، ډېر مشکلات لري. داسې هر سړی نشي کولی، نفر غواړي د یو ځای نه بل ځای ته انتقالول غواړي، قسم قسم مرضونه لري. نو نور زیات حشرات چې دی
خوري د منځه یې وړي، ځکه دی مرغان دي، هر شی دی دښمن دی. نو د هر څه نه ساتنه غواړي، د مرضونو نه، د هر څه نه د ډېرې ساتنې ته ضرورت لري. نو دا کاروبار چې دی ډېر سخت دی، ډېر ستړی کوونکی دی او هر سړی یې کړلی هم نشي. بار کنم